السلام عليكم مالجرو مالجرو، زبط السودان خيمة دبرتي استرجي خوبي لكن لبا سبكاري سوالي خوي ودي ولا ده إنسان ولا ساسكيني بيتني سوري يا بيتني ويتو دي أخبل كي كم يا غطول كيميكال استعمالي يا غني يتيكو ده ساسكي ده چك كي ده ده بارا بالكول تكي ده زرخا كي تاسو ته به وځه خیمه تاسو به ما سره اوسې وګورئ دې ته به دوه کترې کوئ چې کوي دوه کترې چې وکړې دې ته که نه دوه ورځې ورته دوه ځله وکړې دی دوه ورځو کې انشاءالله بالکل ټیک وي. ښه دا تاسو ته دوه ورځې پس بیا خیمه تاسو به چیک کړئ. دا ساسکي کوئ دا ښیي د خپل چې کمی ټول پوکه شي نه ټیکو یہ دیکھو دادا بس دو ورځې پس د دې ریزلټ دی تاسو چیک کړئ سترګې اوبه پول ټیک ټاک دي اوبه مو بنه کړئ تاسو ته ما به دو ورځو کې ټیکي نن د دې دویمه ورځ ده ښه ټیک ټاک ته چیک کړئ تاسو وینې بهجانه